السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید رب لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ خوشاله به یې، د ژوند په مزو کې به یې عزتمندو. نن سبا یو خوا د ملک حالات ډیر زیات خراب دي، ډیره ګرانی او غربت پکې عام شوی دی، او بل طرف ته په ملک کې داسې درندگان راوتی دي چې د انسان وینې ته تږي ناستې دي. نن په پیښور کې د 10 جماعت طالب علم چې خپل سبق په وایو سحر سکول ته تللی و، چې سکول نه راغلی روټۍ مونځ هر څه برابر کړل، د کور نه بهر راووتلو، د خپل کور گیټ مخې ته ولاړو چې یو څو درندگان ظالمان رالل، د چړو غزارونه په یې وکړل چې ډیر زیات بد یې ووهو، په سر یې والی هم و، په سترګې هم والی و، په خېټه کې هم والی و، ډیر زیات اوران یې وخلی و. دا طالب علم ګنټه نیمه دغلته پروتی و چې رور پې راغلی او چغې کړې چې دا چا وجلی دی. ښه رور یې کور ته منډه کړله چې مور ته څنګه اواز کړلو چې دې طالب علم له مور څنګه راتلله، دی هلک ساه ورکړې وه او وفات شوی و. پلار غریب یې ډیوټۍ کې و چې هغه څنګه ماښام راللی چې څنګه ورته پته ولګېده، هغه هم بېهوشه شولو او راپرېوتلو. پولیس والا هم راغلي دي، انویسټیګیشن یې شروع کړی دی، خو د هغه ظالمانو قاتلانو تر اوسه پورې پته نه ده لګېدلې. پلار یې چې کله په هوش کې راغلی، پولیس والا ته انټرویو اخیستله چې تا هو چا سره څه تاوتریخوالی یعنې دښمني نشته دی. هغه پلار ورته وویل چې نه جي ما هیڅ چا سره داسې دښمني او تاوتریخوالی نشته دی، او نو مې دا زوی داسې اوران ګرځېدو، خپل سبق مونځ او دس پې کوو، د چا سره داسې ډیر تعلق هم نه و، کلي کې به ځان لا ګرځېدلو. پلار غریب یې په سرو سترګو جاړي چې ما ته دې انصاف میلو شي او دا قاتلان دې زر تر زره ګرفتار کړی شي او قانوني کاروای دې ورڅخه وکړلی شي، ځکه چې دا یوه واقعه نه شوه. روزانه داسې واقع مخې ته رونما کیږي او د تپوس هیڅوک نشته دی. زموږ حکومت ته دا درخواست دی چې دا قاتلان گرفتار کړي او سخت نه سخت سزا ورکړي چې آینده دپاره بل هیڅوک داسې کار ونه کړي، ځکه چې نن سبا حالات دومره خراب دي، خلک خپل ځان نشي ساتلی، ملک دونه غربت طرف ته روان دی چې هر سړی خپل ځان ته حیران دی چې څه وکړم او څه ونه کړم. دا غریبانان خپل بچي وساتي او کو د خپلو بچو حفاظت وکړي. کو دا قاتلان گرفتار نه کړی شول، آینده دپاره به داسې واقع مخې ته راځي، د تپوس په هیڅوک نه وي، د هر چا به خپله خوښه وي چې څه وکړل هغه به یې کړي وي. نو پلیز زموږ حکومت ته دا درخواست دی چې دا قاتلان گرفتار کړي او د دوی په ذریعه نور کسان دوی سره چې کم په ګروپ کې شامل وي هغه هم ورسره گرفتار کړي چې دا درندگان د ملک نه مکمل صفا کړی شي. د دې طالب علم پلار وایي کو دا قاتلان مونږ ته گرفتار نه کړی شول، مونږ به روډ بندوو تر څو پورې چې مونږ ته خپل قاتلان نه وي گرفتار شوي، تر هغې پورې به دا روډ بند وي. هیڅوک داسې نشته چې دا روډ مونږ نه بیا آزاد کړي تر څو چې مونږ ته خپل قاتلان حواله کړی شوي نه وي. عزتمندو مونږ ته پکار دی چې په خپل چارپیچل کې داسې درندگان نه خپل بچي وساتو، ځکه چې دا نن سبا ډیر زیات راوتي دي، د ماشومان نه ګردې هم وباسي او د پیسو دپاره هم تښتوي. نو تاسو ته دا درخواست دی چې د خپلو ماشومانو ډیر زیات خیال کوئ، ځکه چې نن سبا په دې معاشره کې د خپلو بچو تربیت ډیر ګران کار دی. الله تعالی دې ټول مسلمانان د داسې افتونو او مصیبتونو نه وساتي او الله تعالی دې دا ظالمان درندگان د دې د ظلم او بربریت نه واړي. امین. دوستانو دا وا زموږ د دې وخت نیو معلوماتي ویډیو، د نورو نیو معلوماتي ویډیو دپاره زموږ دا چینل مو در سره سبسکرایب کړئ، خوا کې وسه دا ګنټۍ نشان ووهئ چې تاسو ته بیا هر یوه نیو معلوماتي ویډیو په اسانتیا سره میلاویږي. والسلام.